خلق د دین مذاق جوړ کړو خلق د دین مذاق جوړ کړو او نکاح طلاق اوس په فیسبوک باندې کوي نا فیسبوک شو ډک د ګندګي نا او نازي قبال ستا په طلاق کېږي باسونا دا د میډیا خبر نه وا دا د میډیا خبر نه وا د طلاق لفظ پاک الله نه خوښوینا په میډیا جوړ فحاشي شوا نازیه ظالم داد س جوړ کړی دینا او طلاق نازک مسئلہ دا طلاق نازک مسئلہ دا اول خبر دی پا میڈیا ہو چلونا طلاق کواخلی کوانخلی او پا معاشر باندی دی اور لگونا چه پاک اللہ پری خپکیگی چه پاک اللہ پری خپکیگی او نازی کوي ولی گند گند کارونا او فیسبوک کلاو کلو بل سنشتا نازی قبال ستا پا طلاق کیگی باسونا او اس پا طلاق چیستو مانا اس پا طلاق چیستو مانا او خبر دی ولی پا فیسبوک لور کونا او مړ لګ شرم هم پکار دی ستا د طرف راځي عجیب عجیب خبرونه معاشر دکړه بربادا معاشر دکړه بربادا او مکارم کودا خوشي عادتنا ټول پختان د ملامت کړل ستا نشته شرم نه حیا درل درزینا او بیا چخکارا پا فیسبوک نشی بیا چخکارا پا فیسبوک نشی داستا دلاس پختانا و شرمیدنا دا دو پیسو دا پار خلقا خپل عزتون پا بازار کی خرسوینا او دا دو پیسو دا پار خلقا خپل عزتنا پا بازار کی خرسوینا صدا مدا سے زمان شوا خلق ایمان پا دولتن خرسوی